ګرانو کتونکو زبونګه په دغه پروګرام د شریعت پر اړه کې سوال او داغه جواب کې یو کس سوال کړی دی. اگر چې دا سوال جواب ډیر تفصیلی دی عالمانه دی او په دې کې نورم ډیر تفصیل کېدای شي، خو چونکې زبونګه پروګرام مختصر وخت لپاره یې نو زه په هغه کې د دغه سوال یو مختصر جواب کوم تسلی دپاره چې د ده تشفی او تسلی وشي په هغې باندې. سوال یې دا کړی دی چې مفتی صاحب محترمه، نن سبا په دغه دوالین او په زوالین باندې، یعنی څوک دعات وایي ولد ضالین او څوک داسې لږ غوندې ټچ د زوا ورکوي ولد ضالین، یعنی مقتدی ته او چې څوک یې اوري هغه ته زوا غوندې ښکاري، یعنی زوات ادا کوي، آیا دې پسې منځ کیږي دغه امام پسې که نه کیږي، او دا زوالین ویل جایز دي که نه دي جایز؟ ګرانو کتونکو، اصل کې دا خبره تجوید سره هم تعلق ساتي، چې چا تجوید کې مهارت حاصلی کوم امام قرت کوي نو هغې نه بیا په داسې معتدل انداز باندې بیا دعات ادا کیږي چې نه دال وي نه زال وي نه زوایي، نو خپل مخرج نه ادا کولی شي چې کوم نه دعات مخرج دی. خو چې کوم یو انسان قرت کې تجربه نه یا تجوید نه کړی نو هغې نه خام خلق غوندې ګډبډ په هغې کې راځي، یا مکمل زوا ترېنه ادا شي یا دال ترېنه ادا شي یا زال ترېنه ادا شي یا زا ترېنه ادا شي، نو په دې باندې بیا په منځ کې فرق راځي او منځ ورسره خرابیږي. بہرحال جواب یہ دادے مختصر غوندے جواب کو مدا دے چھ پ زبان عربی کے د عربی پ زبان کے زوات نشتا. گورا خلق دا وائی دا خبر تا سزماغ پ غور باندے واورے جواب واورے، خلق دا وائی چھ تجوید کے چھ کم صفات د زوا دی تقریباً اغا اکثر صفات د دعات دی، یعنی پ صفاتو کے زوا اور دعات دا سره ډیر مشترک دی، یعنی سره یو ځای دی ډیر صفات، یا تقریبا داسې وایي چې دوات لپاره اوه یا شپږ یا اوه صفات دي او زوا لپاره تقریبا شپږ صفات دي، نو پنځه شپږو صفاتو کې سره تقریبا زوات او دوات صفات یې سره مشترک دي. نو دی وجه نه به ته لږ غوندې په دوات کې زوا آواز را پیدا کوي. ګوره دا یاد لري، صفت ته وجه نه چې د دو شیانو صفتونه یو وي، د صفت ته وجه نه یا ذات متحد کږي نه، یعنی دواړه یو کیږي نه، که صفتونه یې سره یو وي بیا هم زوا ځان له حرف دی دوات ځان له حرف دی، نور بے شک مشترک وي سره یو ځای وي. خو دې دا مقصد نه دی چې ته دوات مکمل زوا ادا کړې یا دوات مکمل دات دال ادا کړې یا زال ادا کړې. لہذا د دوات خپل مخرج دی، د زوا خپل مخرج دی، د زال خپل مخرج دی. دوات مخرج دا دی تجوید چې کوم خلک په دې باندې پوهیږي چې هر کله د جبې دا ګوره جبې خدای پاک جل جلاله د جبې یو قسم لا مثال پیدا کړی دی، یو ټایټل غوندې دی. دا طرف چې کوم د جبې دی دا مضبوط ځای دی ته حافې لسان ویل کېږي، چې د جبې دغه ځای په خوله کې بره ادراس علیه ورته یي، یعنی جرړو سره ښي طرف یا ګس طرف ته ولګي دینه دعات ادا کېږي. جبې دا ځای ګوره مخرج ادا کېدو ځای د دعات په خوله کې جدا دی. زوا چې کوم دا د جبې سر دی دیتا نوکې لسان یا رأس اللسان یي. ګوره دغه ځای چې جبه د جبې د مخامخ بره غاښونو کنارو سره ولګي کنارو سره نو دینه زوا ادا کوي. نو زوا مخرج په جبه کې دلته دی، دعات مخرج دلته دی. صفات یې سره مشترک دي خو ذات کې سره متحد یو نه دي. دعات ځان له حرف دی، زوا ځان له حرف دی. بل په عربی کې چې کوم حق خبره دادا زواد نشته، اردو کې شته په اردو زبان کې خو په عربی کې نشته. او دغې لپاره دلیل دا دی، تاسو په یوټیوب باندې د مکې مکرمې د مدینې منورې چې کوم امامان مخکینه دي یا اوس موجوده دي، تاسو د هر یو تلاوت راواړوئ، تاسو ته اجازه ده که سودیس دی که شریم دی که دا نور خلک دي مخکینی وسطنی موجوده یا برازي، چې څومره هم حرمین شریفین امامان د مکې مکرمې یا د مدینې منورې دي هغه عرب دي، هغه زموږ نه په خپل زبان باندې زیات ښه پوهیږي. یو امام د خلی نه به تاسو ول ظالین وانورئ، یو امام نه به هم وانورئ، خپله باندې یوټیوب کې سرچ کړئ نو دینم دا پته لګي چې زوات نشته. او دا یاد لره مولا قاضی خان په فتاوا قاضی خان کې دا ویلی دي چې کچرته چا دوات په ځای باندې زوا ووي یا دوات په ځای باندې یا زال ووي تفسد صلاته، منځیا فاسد دی. نو لہذا دی وجه نه زوالین چې دی دا په کلام عربی کې نشته، دی ته علماو تحریف لفظی ویلا دی، دا په لفظ کې رد و بدل دی. نو دی وجه نه زوات په ادا زوات دا عربی زبان لفظ نه دی، دوات چې دی ہاں داسې به هم نه کوي چې دوات دال په شانت ادا کړي، دام ناروا دی. داسې به هم نه کړي چې زوا یا زا یا زال په شانت ادا کړي. ما تاسو ته ووي چې دوات خپل مخرج دی، نو دا ول زوالین نه دی. کچا ول زوالین اووی
نو دا تحریف لفظی دی، په لفظ کې رد او بدل دی، او په قرآن کې تحریف لفظی دا حرام او ناجائز او ناروا دی، په دې باندې انسان ګناهګاریږي. نو بهتره خبره دا ده چې زوات اونه ویل شي، دوات خپل مخرج دی، په کار ده چې دوات د خپل مخرج نه ادا شي. نو دی وجنه چې څوک زوالین وایي او داسې زوالین چې جان بوچ کری وایي، زوا په شانته وایي، د ده خپل منظم فاسد دی چې رستو پسې څومره کسان ولاړ دی، د هغه منظم فاسد دی. او دا ټولو زموږ فقهاو فتوا قاضی خان وغیرہ لیکلی دي. نو په زوات او دوات ادا کولو کې احتیاط پکار دی چې خپل هم د انسان منځ خراب نشي، د رستو مقتدیان چې مسلمانان مومنان دي دا هغوی منظم خراب نشي. نو دی وجنه دوات په دوات باندې ادا کول پکار دي، نه په دال باندې او نه په زوا باندې.